¿Qué era, Sara? څومره ښه ساده ټوکې کوي تاسو، اسانه واده په ساده ټیک نه ټاک. کوي، اتیا غواړم خزا ټوکی کوم. ولور غواړي درڅخه سور بی ولور غواړي. هغه چې تا لېږلی و افغانستان ته درڅ ورک شوی. ډاکټر د په مطلب باندې ته پوه نه شوې، داسې وایي چې کور ته راپسې راشه. داسې خو ته کور ته وایې نه یورې کنه، یعنی قرآن او رسول ته وګوره غلی کېنه. ته دا غوډې خبرې میدان ته راباسې، قاعده کې نه کېږي. تا واده کړې یې؟ هغه زه ستاسو مشره خور یم. خیر دی، خبره واړه خبره واړه. دوهم ځل واده خو نه غواړو، کورګانې هم ډېرې دي. کورګانې نه غواړو، ورور غواړي. ادې ته دي وایي، ابا ته دي، ورور ته ته پیدا. دغه پرون د دې د خورګانو لست پوره شو. ایمنګه خورګانې ډېرې دي. نو دوهم ځل خو به زه هم واده نه کوم. زه کله پرېخوا د طلاق درک بیا ما وکړو. انتظار دی درته نه څوک ورته ګرانې ژوند ملګري بیا خپل چا سره واده نه کوي. بیا تاسو کولی شئ، داسې څوک باید انتخاب نه کوي چې تاسو نه پېژني، معلومات نه لري او نه مو لیدلی. تاسو باید وګورئ، بیا ستاسو لپاره ډېره آسان ده. هر شخص د ژوند کولو حق لري. ما کور نه ابادېږي، الله پاک دې چا کور هم نه ابادېږي، ځکه چې ستاسو زړه خیرن دی. ما کور اول اباد شي، الله پاک دې شیرنۍ تا ته میړه نه پیدا کوي. خدای دې سترګې پسې راوباسا. زړه د انسان خیرن نه، هغه نور باندې پیرزوینه نه لري. بیا ځکه اوس سپردم خو دا اوس مینس کې ناست، دا مسکین په ده باندې سوځم. الله دې د خزم سویډن ته ورته نه راولي، پر دې کار دې د خزې کارونه نه کوي. شیرنی تا دې قرآن تا ته ما ونه ویل، یو ورځ ما زه په مسکین باندې ډېر سوځم. په مینه واده وکړه مسکینه، یو ورځ دې یار پرې خودلې وشه. د سینو تا ته خیره نه دی راغلی پوره. ما ښه خیره کړې په درور نه وایم، ما ده په مینه واده وکړه. موږ پاتې شو لکه زما نیا خو دې داسې لګیا او په بل چا نه. قرآن مې دې شیرینۍ خیره کړې، په خدای قرآن شریف دې شیرینۍ خیره کړې. جمعات لاندې ناست یم، دم درته خیرا کړی مسکینه. قرآن شریف بي دي وسا کې کتا شیرینه، تا ته کړی شیرینه. ویره دا ورته چې په مینه واده وکړې، دا موږ ارمان بکل پر کې موږ په مینه وکړو. والله ما تا په کړو درې گئے. دنیز در ته خان دی ډاکټر. ها دنیز در ته خان دی ګورا. دنیز نستا دا نه ني کومنت وکړو. نستا والله کی والله کومنت در ته وکړو. دنیز دنیز خدای دې تا ته ہدایت در کې، تر اړه په مینه دی واده وکم. موږ سوسو په والله زه دې جمعات لاندې ناسم، زه احتیاص وسم مسکینه. غب نه ولم تا په مینه واده وکم او نه کو. که ته وځه زه وځم مسکینه. ته وځه داسې وخت دغه ما خبره پرېګ د دغه پاسه بلې وته وې ورته کټه. هغه نه کوي هغه دا بل دې پیدا کې درتا وې. هغه ډایرکټ د ترور ویل زه کنداري نه کوم، شیرنۍ صحیح وایې کنداري نه. بل دې پیدا کی درته، بل دې پیدا کی کنداري نه. مې توبه ده، توبه توبه کنداري نه. بل باید هر شخص چې مالک مخ کې تاسو ته ویل کنه، هر شخص باید خپل یو ګوري. مثلا دا چا خبره دا غ شخصیت چې یو شخص دی بل یا کات ولري خپل په یې فکر نه کوم چې نه دا نران ډیر بے وفا دی، شه د پردی باندې هیڅ باور نه کیږي. څو ورځې څو وخت سره وسته وسته بیا خبره کیږي چې ته له نور سره جواب پانه دی. تا یو شریم کړ دوس بے وفا مونږ ته وایي. نه نه نه، ار څوک لکه تا نه کیږي، دا به زه رښتیا وایم. ار څوک مسکین نه کیږي چې پر هغه یو ودر جواب ور سره وکړي. هر سړی عزت هم نه کیږي. هغه خو عزت دی. شیرینی یو خاطه مسکین سمندر کې ډوبیږي، یو خاطه عزت ډوبیږي، یو خاطه د چلی ډوبیږي. دې کې به یو بچی یې، یو د کندارۍ یو د پټیوال له یو عزت ده، یو پکې بچی دوه پکې مړ کیږي. مسکین خو بیخي نه بچم په دې خو زس وځم. او دا جری کې بچی ک عزت بچی دا درې دی وس درو کې یو بچ کا. خورجان ستا په اجازه زدا عزت بچ کا بغز ما په درد کړی. نزه صرف راغلی انستاس ټوکی ټکالی ګورم او ورمه ای سارا قربان سم دې ټوکی ټکار تر راغلی مور در نه قربان سی. خپل منس کې کوم څوک انتخابوي او نه انتخاب وي، هغه تاسو خپل کار دي څوک بچوي یا نه.
قربان سم منگا آنلائن والو بیخی 420 آنلائن والو شیرنی چوب سا مسکین قرآن می دیو مزی اکڑے خدا دی دب خزا بندی شیرنی میں شیرنی سم غگیگا عزتو دے شیرنی میں نہ سوے دا پکا میو بھائی شیرنی شیرنی پدی دنیا کی اس مثال تا تے آئے ڈاکٹر سنگ زخے مسیکوٹی کا شیرنی پدی دنیا کی اس یہ والد تو وخے تا مثال خوخی گی والد سر وعدہ کے کنا کم والد خوخے تو اس دے سوالات ہو گورا خر دے سوالات سے پلو میشی دادی تا تخت داس خارم وای تو بخدا ما رو رک دے بل تو کو تو وای خلی ورت چرا دے خار نو سپای سپای دی مرا تو وای سپای م خدا پے ما بند کو ما قربان دے شب خدا دے خبر ما کو تو والا چی دے ارچ نہ مت یاد کی تا چھ خبر ہے پنا کے ملک ہم پنجابی ان وای ہم بین کے لیے کتے بھی بن سکتے ہیں ہر چیز بن سکتے ہیں سارا تخت نہ دتا وای درکان تخت وای ڈائریکٹ ال تپاس کے شر کے نہ بیختیو زے خور مرتوایم یار شیرنی خبر اورا خرم رات و اسپیم رات و ارشے و خاری خزر وے دا نا وے دا نا وے چھوٹی وے دا لاو یہ تھوڑا یہ لاو دے دے اس فال گرا راو نی ولا اگبا اگبا کم اورا سی دا بھائی ما پ وعدے کی شیندل کی دا اس ریواز نہ دی سپریڈ فموس اچھا لو پدی مخ مخ می زمبے میرا منگنی ہو گیا ابھی مجھے دے دو کس کے ساتھ خبر چلو یس یس میں تم سے کدھر شادی کرے گا یس یس نو یس آپ میری بہن ہو نو یس یس گنا استغفر اللہ نہ قرآن سے نہ پیسہ نام قسم پکڑے نو یس یس بلا کرے گا خدا کی قسم ہے تم کو بلا کرے گا یس یس نو خا ڈاکٹر ددخت وقت ور کلش کی دا وگی گی اوکے ملے کے لگتا ہوگا گے گا کرا مولانا مسکین پمینا وعدہ کڑے دالن دے ناس دا بل پسی گرد بس وہ مالک کی لگے گا مالک کی شیرنی پان دے دور دارے کے ملک اور تو ویدی بندے چل گئے نو بلاک یو آر نائس تھینک یو نائس نو بلاک څوک چې زما سي د ځان سره ټینګ کوم شه چې سترګې بل په زیو زیا غدا خزه دي لاندې ناسه د ملکی وای دي نيز راغلا دي نيز دي نيز میړه دې بل په شي کړو دې لایف روس ته ځان غړ ک جنگ ته قسم یو کاندا عزت وای سوای عزت
د پښتو کې نه پويګم زور باندې او دا زه د ته سواد هم نه لره عزت کو من خو نه مس کیږي وای سم غږ ته دی ملک خدا خبر بلا برا چیگا بلا خورجانا دلاڑا خورجانا خور جانے ڈیرو بخا ڈوڑی پکا کا میڑا ڈوڑی پکا کا خور جانے تانا قربان سن شرنی بدل والا سنگر ڈوڑی پکا کا شرنی بلے میں بدل والا رہا واسطہ اے اپ جی خدا کا ماتا تو جنے ریکویسٹ رچا ولے السلام علیکم ملکے کمانڈر نے وعلیکم السلام جاویدا اورے سنگر بتا سوال ملکے کو ڈارے دا مخامخ لائیو کیا سڑے کا گدے نہیں سیدھے سر کا تا سوال دا کو کیمرہ خلاص کر تے خپل شکل کرا کا شرنی کنا وغون شیخان دیش ریکویسٹ اچولی او جنے ام پکی نستا او وقت دستا اکراپنم اکراپنم داکتر ایو دے اکراپنم دو گورتا اکراپنم او اکراپنم اکبال داگا اکرانا دا خدای دی دایت دار کتا اکرا سپیلنگ چی دا اے کیو آر اے تصابر زو اے چی او نا اے کیو آر اے دا اکرا کل بلا در پسر کے وای ما غدا غسل کرے تو انا بر تخ پر ریکویسٹ ہے استے کے سکول وے کنا یا سکول بدی وی لیو کنا لازمی ٹک ٹاک ترات لے کڈو اس مات وے قسم بخدا سے تان تکڑے شیرنی ما دی قران مسکین نم زخ تکڑے تالش کڑی وے ما پور تکا او شیرنی بچہ باز را گئی بچہ باز او دے عزت ان دی وال رل دے عزت نہ دا پتا ما ایندا عزت زان نے مخ تختہ وا جلی بی را شکن تا پورت کی جلی بی غیزت غیزت تو لائیو شیئر کی کنا ما کو کمرہ خلاص کر تا ہوں مسکین خیر در تو کو والے خیر رب کو تو بھی کرتا دے خدا کی قسم ہی ورتا بھی کر خدا وجہ خیر کو جلی بی السلام علیکم جلی بی زت تو لائیو شیئر کی اے شری قسم دے کنا نزدینی لاس دز وشتلین څنګه دځه کومه ټولنه د خسوک د عزت په ماما باندې دراچه ولای دی ستاده دز نه قرب کومه دځه کې په ماشینه کې په تومانچه کې 25 دز نه کې راخو کړه شرنی څنګه کته د قران څنګه کا بچا باندې ته شي عزت بلاک کې ته وځو دلو نه بلاک کړه نه د عزت عزت ورته خوشاله کې دا د ماده بلاک برته وایسته ته د قران بلاک وو په قران کې سم بلاک وو دا عزت بیا بلا کړی قران دا خو په مېن د کنه عزت نو هغه وای زنه غواړم چې د دې ځغ بل څوک وری وای عزت د دې ولې بلوک دا بربادم وای عزت دومره مسكين دې ته مینا وای بل چا باندې आवाज هم نه اوري کنه هغه وای زنه غواړم د جلیبی आवाज څوک وری او دسه مېن د په جلیبی له جریده
درې مخلوق دا غپې مین ده. جلبی ته خبر پلار یو سایکل را لګلې و کچې په تخپه کې ا خاندانی ماړه دي خان. او لکه تا خو دې دې ستا په ګړ کې ارڅوک چاړه ده. او ا خاندانی ماړه دي بیره هغه سره موږ وس نه کیږي. دا سمره کسانه دا غونډه وس ور سره نه کیږي. هغه یو کور هم څوک نشي اغېسته. یو کور دروازه بند پلار دے کلا اسی موٹر. وعلیکم السلام. اسی موٹر کے پلار کلا کے رام سال والا دا اسی طرح سے بس پیٹرول دے عزت قسم دے دا الگ لے ونے شے نہ دے تما چھی وی نو اگے غلطی ہونا لے تے شیرنی پہ ورتا پلے نو شیرنی پہ ورتا پلے یا قسم دے شیرنی تے پاغا ما تے پہ او غم مال لری کوی شرم لا پدا زوے ای وارے ورتے ای وارے عزت آئی لو یو وای بیاس نہ دی لا کے بول ورتو وای ما یا گلری مکڑ ملا خو سر تے آئی لو یو ملا کو اگے سٹ تولش پہ بے بوٹا بی دی جے بے وات خیر دور تو جلیبی زور تو ہے رور میں زور تو جلیبی گناہ لے رہے ہو بار رضوان دے لو یو تو ہے سام دے شیرے نے گلے شام ہاں یو نو واٹ شیرے نے تا سو کو بتریخ مان دک سے بلا دے بتریخ مان پرتریخ مان جی دے بتریخ مان ڈاکٹر زم در زم پاکستان تھا کلر ازي ز درته انتظار کوم خبره نه ما تخکار ډاکټر شړل جنې نه ز درته پیدا ود جلیبی پسه مانی ما تخکار ډاکټر شړل دا ز کده نه ډاکټر نه خبره را قسم په خدای ز جلیبی ته چکر ور کوم غون اسلام آباد کې کلر ازي جلیبی او سو سوی ډاکټر بس سیریسلی ز در زما یو سو میاشتې بعد نه سو میاشتې نه دو میاشتې پورې ز دلته مرسي ګورو کې دی شي خیر بس مارکیٹ مارکیٹ دنیا کو ز ضرورت نہ لرم زت یو غبو کہ یو او تاسو سو غواته کوم مړیو ز تا مکو پال بے بلاک کوم ګورا الله سم دې دالت تو ګور بے جلبی ته دې نه پوهه ال یو یو ګور ډاکټر یو ګور وات قرآن کې تر زمانه یو ته ملا وسی چیرې نه الریډی بوک شوی دا زتا زتو ام چټی خواري ما کوي تیرني الريډي کارډ بوک شوی دا ما چټی بوک پورا بوک شوی ما دت چي ما اي مين لايك سمبري بوک مي انا خا ما دي چي شيرني خا مال الريډي لاند باندې څو ولار دا کیسه جوړا دا اي مين دونت دي دونت ټیک دت پس تو ته مارا دا سم هغه به غلط مطلب اخلي چې نه سوپر وای سمبري بوک کی سب نو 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 یو
وجهه به واست د عزت په ځواني کې څو څلور نګر په لري وای لګنه اے قسم د شیرینه یو خاسته خویات کې بیا هم سې ته لاړې لاړې اے ته عزت نه دل دلې از یو مال دو لمن خاسته د ګوره قبر مګوا قسم په خاسته د چې بي خوشاله یو خاسته لکړه چالک ګوره یو خبره اوره پیسې لري یو څه خاندان پاندک ځوان د نور ته څه وړه خاسته لکړه وکړه خام به وګړه غوندو دین غوګه نه غوګه شاته چې پین پړک کار یغم ته خاسته خاندانې مور ته مې پوښ هغه پیسې لري دواړه به بدماشانه پوښې سوګا نا مونږ پیسې لای مونږ پیسې لای ری ضرورت هر څوک لګو بیا ما سره واده وکړ پیسې لړم خو ته مو پیسې دار کنه عزت له غریب خلکو سره واده کوم چې څوک دې غریب ما سره واده وکړ کنه خو غریب والله کده سم خو ته خرج لري یو میاشت کې ځان کالیا غوست نه نه په ګاډي کې چاړه نه نه ایستلو نه ته ما پورې خان دې ګرنی تا کوزه په شرمو او شرمو ولم نو دا دا چې دلتا هغه کې یو نه بدلم ما غیا شر به چیرې کپات تنسانا مصلا جماعت ولا خور به چیر د بوزي نه نه بولا کی مودل ولا خور به چیر د بوزي ما نه کار خپل خور دی رم باندې ته به د غیرت از نه نامو سر دو چې پیس نو زم باندې تاسو ما خبر تک شای دغه مو لا چا په دغه مو لا چیرې نه دغه په میسج نه پېږم دا یو دا یو نیم سپای دغه غلط میسج کی میوټ کوی یا ډایرک بلاک کو د سپی بچای عزت چې ته باندې ستنتی په چلې بکې دې میوټ کې داخله ما خزه په خپل مرزه باندې پیسې کې باندې مرزه نه دغه کرامانی مرا ته پګن غلی شو سم په خدای درته صحیح ده شیرینې دسې چلو گیا عزت ته وکړه کنه بیا بلاک ما دې خدای کا سم وي نمبر خسته جواب یا شیرینه د څه چل عزت باندې هغه مو ورته پا زه مې عزت سره ته واده وکا ټوله څنګه سره راځي ګور یا چلی بي دې واده ور سره وکي دواړو کې سو ګور سره کوو په خپل کو باندې ګډا کارم ته وګور ها بیرته دې بلاک وایې دې بلاک کړې ما شو ته وډه باسه څه په کینا ګناځي په دې مزه راو صفه نه ما خاطر خبر اوسه یا چلی بي عزت تا ور کم یا تا ور کم څنګه چلدا نہ جلیبی ورکی زات ډیر وخت جلیبی ته وفادارو کنا او پیاغي باندې مرسیډیز ګاډه را تر بی ام ڈبلیو نه اخی کنه پتا یا اخی ته پورته کې بل څوک څوک در تر اچ کم تی وګوره کنا کنزل مار نه تی وګوره زکو ډارې کم کم کنزل مار پکې راچ نس سیم نه پېژنم خو سی را پورته کوم انده شکل نه اندازه واخه شکل نه شکل نه واخه جوتا خپل خلک لیس ولا یې غون چې ګوري او نغول لیس شیخان دی شیخان سعید کنه شیخان سره جذب خو دی شیخان کوم شیخ در دراجی کما دا شستال ګرجو کنه ته بچتا څه کون بچا بازار نه شستال ګرجی کوي غون بچا بازار نه لمخ نه نون خسته جوړو تا خو دې شړ ولا خان جوړه شیرنې واده ردل ای درې ناس ته پاتې پرې ځات پاتې کې عزت خپل کیږي په کنه یاره خبر ده عزت خپل سلام علیکم سنم جان راغلا استر ګلاندی کا کار کب نه لایي استر ګلاندی کا نغه کیږي کنه زاونه کې سنم جان راځه کنه شیر نه دې سنم سره واده وکم کب سنم ډیره خیسته ده تاسو کنداري ده هغه سنم یاده قسم په خدای تعالی خسته قسم په خدای تعالی خسته د شیرینې تاسو بیګا بدم ویلې زه صاحب درته وایم تاسو بیګا بد ویلې و دی وای په خدای قسم ویلې شیرینې نه زه خستم و دی وای نو ته شرمېږې نه تا نه خسته سي نه ولو شرمېږم اوس خو اند ته خو یختې هم بدل نه خسته دي نو تاسو څوک یې پیدا به سي د نرسړې زوی والا که یوم درته پیدا سی کنه قسم په خدای شیرنی ما کور نه یابات سو په ذات الله کې تمران آباد کې شیطانی ورته کوماري وته امور امور قسم درته خرم شیرنی کې تیرا نه آباد کې
آزاد می دی الله وی کنه تا دې سو قبول کی زد نر منم یار خو ته څه کوي آزاد چیلنجر کوم ار یو وی دی په واده کې خبر نه نه نو غلط کار کې ونه زب خزه نه غړن زادي بوډا کېګم تی غواړې نو څه مړه په سره تا ته نه پیدا کیږي نو تا ته څنګه پیدا سي په دې کواره باندې ما ته غوند کسان ناس دي څه شو ناس دي دا مونږ ته بيخي ناس نه دی او تا ته ناس دي لندن ته وته ناس امریکا ته ناز دی امریکا ته هغه واده کوي امریکا ته بوزي ټول زه قبلوم الدا ګوره قران کې دا امریکا تاسو ویني تر زمانو تاسو دی امریکا لپاره واده کوي امریکا کې چې واده کوم وکم زه زم بند امریکا ته ځم چې ما شاهزاده واله ته ځم خو واده امریکا ته خو نه به کنه نه زه خپل امریکا کې ژوند نکوم ورته سه ورته دا ته مې ورماته کدی وای واده وکي امریکا ته پم بوزي شرمی نو دا خاستم کنه تا نه تور مخ دی ورکسم سلام درونه چا سلامونه و علیکم سلام عبدالرحمن اجلی تا کا کنه ګورم جلبی څه وای وځه چې کله عزت ریجیکټ کوم ولې ما بلاک کوي خو زه تا ته جواب د باندې ماین ته راپورته سپرته ډاکټر ازو د کوم شیرین ما ته د جلی په ډاکټر عبدالرحمن قسم په خدای عبدالرحمن ته پیدا کی قسم په خدای جلی بیا خو خی جلی راپورته کوي جلی راپورته کوي ما خو خی نو پټ نه راځه دا وانی زسه خبرم څوک دا پیدا کړی د زسه خبره په جرمنی کې دا رواني پندې دا ز استرالیا کې ماسترالیا کې خو ما قبول کوه درا سره وک کنه پاسترالیا کې تور مو سره کوم کم باغ به شیرین سره ودا کوي دا ژوند سره کوم سره کوي دې سره والله کې شیرین تا سره اختیار تم کنه که یو ماده وګ غون ټیم د سره پاس کوي ته نه پې سېش تو نزونه نخری چی چوکری لیوانا بی تو سر چوک بودا کهی دیماغ بی خروب بی قسم پخلای که اوکی دکتر شیرین چی بودا کهی تو زمان رونا بستار ستر بی خو تا چوک نکهی آسی بس خارا کسی شیرینی چوک سکه یارا شیرینی زبا دیس شهزاده وکم کنه دا پلار چیزی طول پوسی چی داری دا شیرین جانا دا شهزاده دا But the whole man, the man, the thing that bad like when I say I don't want that guy, so he just removing. Who's that? I'm not the band member. They're joking. Ew, sorry. Yeah, no. Ew, sorry. Never mind. Tell him, brother, don't. I'm not. I zero interest on you. So. Shabi, chaser the gadi. ورته رورجان خپکی گپمون پکی گپ کاتا شیرین کمره خلاص ما دونه بد ورځ نه دراغله چیز زو کله زبنه بي تاسو روانه دي شکر او باسا خوبه ځکه شي خو ما خلاص نو زغړا شخ مړای دی خو چای دی چې ته خوب کې خلا خوب کې الله زبر ته بده زم زدم د وخت مړای او چای نه خو زای کنه جلیبی I not want to you in sleep also. Wow. Can you see what is that say? I not want you in sleep also. Is that you gonna be if I come on your dream? So that's just dim the khub na uba se khub kim na dar zama. نہ خوب کی خوار سے ظالم مزہ ورا خوار سے جلیبی پہ خوب کی ورا بال رہی سوری یو ار ناٹ مائی ٹائپ بوائے او بال رہی گنا لری جو خوب کی ورا سے تیرے گو ڈاکٹر خوب ہم ڈاکٹر چیز ہمیشہ ورتے بدرنگ دے بدرنگ دے اگے دے عزت نہ گو ڈاکٹر بیا سل گناہ کھدے کہنے دے خبر نہ مکھوا بیا قبول کا میڑا کنا نو ما میڑا قبول کا کنا ما قبول کا عزت پرے ما قبول کا ڈاکٹر ا کوسا جلکے خبر ش لائیو کی نوستے کنا تا غلط تا خبر ما کس تو ودا کو مشرین ڈاکٹر عزت مند سے بد لگی گی وای بیا دی بلاک کو ما خیال غدے دا ڈبل چتا تو عزت تو ودا کو تا ول چتا ودا کو بد ودا ہو کڑائی دے کنا دا
کړای ده چیرنی کوي را ته قسم یې کړای ده کوم جلی شیرینی ته غپولې قسم په خدای عبدالرحمن دی وی جلی وی دی ډاکټر دی ما خوخیږي قسم قران حقیقت ده ته غپولې یو کونډه به دربان جرمنی کې اوسېږي وی دی کونډه نه ده دا وای پیغله جلی ده اے عبدالرحمن پیغله ده کونډه ده پیغله جلکې ده په پتا ټیک ټاک کې چا به هیڅ سترګونه نه لري شیرین راکم غو خو نه ده کنه د سیو جنیر ته پیدا کړی چې د ډاکټر ونه ویني پسترګو اے د غلطه غو ډیر ډاکټر وړه لاندې ملاوي کی یار جلیبی دی جی جلیکان ته بیا کالی لباس به ورز دکې زبب ورز دکې دی یورپ رول به ورز دکې ډیر سخت د مړه لگا الا سو شادی نه 500 زنجیر به سیزان سره دی یورپ جلیکان کی دا شیرنی خو څنګه نه حسابې په یورپ کې خیر ده دا به خو نه انګلیش دا نه تعلیم ستا پوي شي دا خو پردا نور سمې سمې جلیکان دی غوي تعلیمونه ستا زبان هر شي زده دي دا هغه اکرا اک اکرام کې چې یعنی اولويز یعنی چې کوم یورپ کې اوسېږي هغه کې ډاکټر ستا د سواد درجه څومره ده مستر کوم پښتو نمونه وي هغه کې همیشه دا پرابلم یعنی یورپ خلک چیرې نه عزت ته و خبره وکم اما که تعلیم نه اما خزه به تعلیم هغه بل لازمي و مستر ډاکټر ستا د سواد درجه څومره ده تا ته قسم دومره خایسته باغونه دی خو ته باغ د وګوره وز د لیمبوان ونی او خن سلاتو نشم دي تا کوي دلته مړ اسلام باغ اسلام آباد خو دا چې د دات شه د اسلام آباد ته خو ګور سم خسته شې دبي ته وځ درځي سره میکار د ستات څه کړ د شه د سره کین حال ته بل دی پټو کینو ها لبره د ګرون ته خو دا مو چې بیا پټو پټو کی اسی دا چې کین په ځای لبه راځي ها ول چمن اه وسته عزت نه وړه الله قسم ده کنه دین زم مخ کې نه دالک ز بلاک کما خدمت زندگی کې جلیبی جلیبی شو ګرو بس عزت دیو کی تاسو کوي تاسو کوي مردار خورا و ظالم دي خلک راته په لاین کې ولاړ دي شیرینی لیمبوان خورې هله بیا بلاک سو لیمبوان خورې لیمبوان پکسمتو چې بیا بلاکس بلاکې هغه عزت بلاکې نو عزت ولې نه خوخی عزت عزت بلته نه پرې دی ودا نه ونه دی ډاکټر بچشته وو دا وکه د شیرین غوب څوکې دا بڅوک دا خورن کار څوک قسم په خدای ما ته پیدا سواله کنه شیرین ته پیدا کیږي نه دا په خټه ولا کا څوک وسی دی ځکه چې موږ غږ ایز ویډیو نه په خلا وایي شیرین ته باندې شو شاهزاده پیدا سي تا ته به کوم الفاظ نه الګ پیدا کیږي شیرنی تا دا ځین سو یا ول لب چیر راځي ما ته سو پیدا سي کنه د لیری چې وکړځي څو خلک به پوسش داد د شیرین شاهزاده به ټیک ټاک ورته پرې دی ټول دنیا ورته پرې شیرنی زه ته یو خبر ورکوم یا نه سوار چیرین نه سوار خو یو لیمبوره وښ کوی خورو شیرنی ته ما ته یو خبر ورکوي د سیزن دي چې وای کنه زند چې وای مثال په تور دا اول لفظ به کم نتا تعلق پیدا کیږي اے نه بی نه زد نه ک نه دبليو ته ختم سو څنګه بالکل پاګه سوچ کې چې ته ختم سو تا دې قران وای وو هغه ختم سو نه مانم قران دروغ دی په قسمت تو ستا په سر قسم ولې ما بس دې دروغ قسم خوري تور مخ دی ورسره سپګنې ما په شر قسم پزاده که پزاده ما په سر قسم خورم دلته خلکو باندې څه بدل کیږي چې ما بلاک کو نو د څه ور پی ولا کیږي خو زه تا ته وایم د غیظت قبول کړه خو هغه دې نه پیښیږي ما بلاک شم کو د څه د ته حضور چې شنه شي کولای نور سره ما دې جن ریموف کوي او ریموف کوي ریموف کوي او ریموف کوي ورته وایي چې زړه کې د څه شي نه بیا څه درمانه اور چې نه عزت وای ای بی سی ای بی سی څه ودا مطلب اے نا عزت بی نا
بهادر بینا بربری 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 عزت په اینه راځي په آی راځي رنگ دی ورکس بے سواد نو زکه غماچی د سکول لای ته ور مخ دی ورکس حاضر امانه ته دا جنی راو غواړه لایو ور شیر کې یار اختیا و در سره کی کنه کی شیرین خبر خبر وغه په ټیک ټاک خو غر دینه کنه ټیک ټاک پی کې ډیلر دیار لاس پالو ور لري خیستا دا شرینې د په خیس کې سوې دا از ا کمپلیمنٹ اور یو فیکینګ ار یو میکینګ فن اف هر هغه نو اے د شرینې غو نه خیستا دا عبدالرحمنه شرین خو هو نه شرین یو په سلا یو په زړه ډیره خیستا دا جرت الله شرینې خیستا یو هغه ډاکټر وځو د ډاکټر سره وته کې د شیرین نه خاسته جلکی ډاکټر سره واده کوي بالکل نو ولې دا ما کې بيخري هغه دي مې ترې واده مله تور مخ تي ورکس ما سره کوي شکر وبا سم ما غو نه میړ ورته پیدا شي خوشاله به ساتي ها بالکل صد په صد خبره خبره اختیار دو حقیقت دو بلاکیږي ګور بیا دا بل تا ګور د سي اور په بل دورته ما الريډي بلاک کړای سوز دلته کته ما ریموف کوي او کارت شي کوي کوي زبر تر ازم یو انسان یار اور سره ویګه چلی بي تم نخره کې واده اور سره وکړه سنه مون الګ د څه پات می لګي کی چې بلاک میکړه خود نه تاسو پر واده یعنی اف یو ډونټ هاف انیثینګ تو وای یو ار سو مچ آی جست بلاک یو سو گو و چلی بي یا وقبول کړه ولې زوره سوري زما د سي دغه سي بدرنګا لکان ته بخدایا خيستال کراته خيستال دا قسم په خدای خيستال دا بدرنګ نه نه قسم په خدای خيستال دا لاړ وس خيستال ته ورواچ ودی خې وګړه بلاګه کده دا مرداره کواره ورسی قبر کې قبر جن بچای خې وګړه بلاګه پر ګران نه جاي دا کې دا کواره دي سړی نه دا پوهه دا قبر پکې کوي عزت تا قبلې ته خو الله سواره قبول کو مردار شکل دی ورسم عزت هغه مکه موږ در سره عزت تا تر وړم جلې بي ډونټ وری شیرنی کوم مثال ماته به عزت تسوې عزت ماته بی ام دبليو و نه خيتا ورکما نه نه غستل و نه اخي بی ام دبليو راته وایا ډاکټر اته دا وحید الله ارمانی راپورته کا وحید الله ارمانی وحید څنګه لیکي اول خو راته وایا کنه او کنه بل به میرا جی کله اول سپیلینګ یو وایا پروفایل دې څه وایي زه ته پروفایل وایم وحید ارمانی زه به تخ پر ریکوست اخیسته بس زه اخیسته زه به پیغام هم نه دوبر ډیر دی پکې ولاګې هم به زم کنځاونه کی आले ده په خیر اغلی رور جانا شیرینی زه میړه درته کوم قسم په خدای می دی ذات الله قدر ته دروغم دسی میړه درته کوم کنه غوند عمر به دي خوشاله ساتي خرچه بم در باندې کوي سیدا خو ته 15 لرګي دی ورځي خوري انسان به کوي کوي واسه نو څنګه چل کېږي د څه کو تاسو وګ نه قبلي او نه ما قبلي نو دا څوک دی چې پنځه لرګي ما د ورته شرني خيستان لك شرني خيستان لك لرګي چاله خيستان لك مراجي کو شرني خيستان لك مراجي کو خيستان لك وای ته وړه غو سو کې خيستان دا 1000 روپے ته واخلا هالو چا دې ورنه کې ځان سره کې هالو وعليكم السلام چا بلاک حکومت
ورتي سواي دا مو غو شيرني حکومت غوري ورتي نه ډایرک بلاک قران ډایرک بلاک کما دي پزات الله وي تا چی څه خور ورته ویلې تور مخ دی ورخت خور چی څه ورته وای خور ورته وای منګ وی خيسته الګ راځي سو هغه ډایرک بلاک شیرنی ډیر بدماشه ما دي بلاک نه خو تاسو مخ په ل بلاک را توبا استغفر الله توبا توبا خدای توبا زما دا دور لیولی ورونه بس دی په نور نه وړم ګورانی یو عزیز بل څوګا بل تخر ول زخره ما عزیز سم دا دا کوم ډرامه سمون کې خو دی پارکو کډواړو کې بیا سلامونه ډاکټر وعلیکم سلام ولی ماما څول جوړی ساتي خدای شکر الله پذر ولی ماما ډیر وخت تم کیږي تا आवाज هم نه دا اوریدلې دا واپس خو دوه د سیم ټپیو کنه ل زندگی نه سره ورتور کا کنه شره نه خای الحمدلله یو څو پنې ماته ټوټي جوړ کی دا ول دا ډوډۍ تمرا نه دا دا ناراسته دې دا سپیشل پیرنی ماری قرآن شریف گورا آغا جینا روان دا ما تا چگوی گل چاخا تا گورا دا نوم تارا بندی کیو خودا ادویس پاری قرآن پیغی گوی گل چاخا تا آغین یاو روی گل چاخا تا شرموی او شرمو والا مولی ماما گوند بارا گرد گوند آتا وی گل چاخا تا اللہ رفت جاسا دا خواب اصولا جن کل گل چاخا تیر تاب گام پیسن سو گوند گردلی گل چاخا دیو رکسی نوم دیو رکسی شیرنی بریم دغه خنده خبره نه ته په خنده واره د دې څه خنده خبره ده ګاړه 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 دې ګاړه بلا پسې پاکستان ته ولی ماما راغلم چکر تام ډاکټر هغه بیچاره وای ولی نو خیر دې چې ته وسې ستاندې خو افغانې درځو تا وله خور ورته ویلې خور ورته وای بلاکېږي خور بد نه ورته ویلې هغه که خیسته وي واده بم کړو درته تا ډارې خور ورته ویلې نو که نه غزما ته ورور پر ځای دی نو بیا واده بلاکو تا بلاک نو بلاک سو نو ول دې بلاک ریزن چې شي دا ای چې نو ول دې بلاک رم کا وزیرستان يم خو افغان يم لیکلې دي ول دې تر زو وزیرستان والا منګم درزو وزیرستان ته چکر راکا نو نه نه بربوده نو یو چکر دی ولګا والی ډاکټر والا چکر مې شیرنی وای د غلط مخ پهلوان پراته دي سبا ته ډوډۍ درته کړي ورسه شو وای او چیرې شیرنی پاکستان کې تاسو پهلوان کم جګی دي ما باندې ډوډۍ وخوري زه نه نه پاکستان پهلوان د څه کم نر نسته د ما باندې پاکستان کې ډوډۍ وخوري ستا ګلچاحت هغه ته ورسه په شرمو به شرمې ګل چاخد ولی ماما دې ته ود راغې بل ګل چاخد بیا راغې بلاګې ګ بیا راغې ولی ماما چلی بي سره واده کې کوم ادا تر دې لګه وای شو چې زه وای کی ګل چاخد سره کوم دې شرمې ډرګ پکا وای کنه وای ګذر تراجو نه دا لګ شیر نه نه درس الو سلامونه سلامونه درې ستا والی وعليكم السلام وعليكم السلام بلاک مینا کې شیر نه برباد ما وعده کله کیږي برباد چلی کنه پیدا کیږي برباد وسند ولی بیگا تا دی ڈاکٹر وعده دا صحیح دا آکھا نا بس صحیح دو بس آم ڈاکٹر اپا قیامت ہم دیتا وعده او شغل تا دا تناست دا دی پراویٹ ہے دینا ایتا ٹولی خبری بربادا بربادا خبر آورا پراویٹ ہے دی سکے کئی ہے نا آسی لانجی دی پویسی خلق دی بل چالا زون نا تیری دی دارا آگا دا بل چالاس نا زون تیری دی بل چالاس نا زون پا کار نا سڑے تیر کی شیرنی ولی ما مسیو ہم غلط ہم دا ای خبر آنا وعده ته که شیرینی مثال چا سره خوره کنه او خبره دې ته نور مثال ته وعده که ولی ماما ته د سره وعده مکو د سره یو کدا په کال مرا خدارخه نو ته څه غیرت سوی ته ډایریکټ بلاک نه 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 ته غاړه دې بند دروغ بنوای تا ورور ورته ویل دا چی ولی جینه وګوري وې دغه
دا چې جینې خوري زه ګپ ورسره ولم کنه بدنام نه ده بدنام هغه ورته وایي ډاکټر سره ونغږېږې که نه او ډاکټر سره ونغږېږي بلا کې کا د هغه خبرې مني تا ته ما وایي چې خلک بر څه وایي نو د چا مه منه ته خپل کار مخته وایي هغې ګوره اوس خو څنګه یې ویسم یو کال خو مې انتظار وکړ که نه اته انسان یم که خر یم یو کال مې انتظار وکړ یو کال ولا برباد گپ یوسی کا نا جسٹ یو ٹائم پاس گپ شپ خواہ ما اختیار خواہ خواہ سر ما اختیار وعدہ کو برباد لمبر نہ رکھ سنیپ چیٹ نہ رکھ انسٹاگرام نہ رکھ دادی تا غم خلاص کا یو ملام را پیدا کا قسم پا خودے پا لائف کے نکاح ور سر تڑم پا لائف کے ورطا پا نومی کے نور چرس کوی نا نکاح نن باید وطا وطردو دا کار باید وطا خلاص ونا رختا والا دا تیم والی کچی تا رختا گوڑی نا دے نت نتیریگی نا دے دیخی زڑی فسی سر زخوی پلار کسا کم نیم زخو دا غل دا پا لائف کے نکاح ور سر تڑم زدی پلار کسا کم نیم پیدا کی سنگ چلو کو جلیبی سر وعدہ جلیبینا شیرنی ما دی قران شریف وای کنا دیجن جمعت کاری دغینه دا جمعه دے دا مخامخ کاری درتا شیرنی در تر زوم يم کم خاو گورا دا جمعه می دی ور سره واده کوم را سره وی کی چا سره جلیبی سره دی چا سره نا شیرنی هغه جلی را سره و کی په ذات الله کې ته دروغ يم هغه سره واده کوم په منډه کوم جلی هغه اس نه نوم راځي ماته ته وینو ویلی سو وخت به خوبل وو یا وینا اوسه پر وخت نه ډاکټر نا ولې ته نشوي پوي برباد ولی ماما مغد کو مکنه بلا خونه کو مکنه والا وده مانا مسائی سا برخی والا زلدی یعنی تاوی چه او سپور دینا دو فیره کردی و سپور می بیره کردی برباد ولی ماما منی خو کنه مینه دیتا وای دی شیرینی ونده خونه اما نه نه او می مانا لی بلکل او می مانا لی دا نور سواز دا پا لایف که وای اما ولی ماما اغا ما سر واده او کی کنه خاندان کام کبیل غندو نورد تیریگم نو می مانا لی دا نور سا خواست گپ لگاوی دا نور سپا گنو سر قسم پا خدای دی نور سپا گنو سر خواست جز گپ لگاو من چٹی ساتی روم نه نه بس ای خبر دو آغا ولی ماما تا دی قسم وی زور واچه اس کی سرا جوڑا سوی دا نا بس سو سا غگی گو یا غیسا بلکل غگی گو نا ولی ماما نیرا سرا کئی داری دی رو راتا ہوا ای زڑا میں سبر سی آہ یہ والا کاغا داری کیا لائی نشی اگے زڑا کی گی سوڑای کی گی قسم شیرینی شیرینی خوری نی منی کنا خو داری دی رو راتا ہوا ای کنا خو رو راتا ہوا ای زڑا میں سبر سی دی سڑی یار دا سپا زوری مو یارا شیرینی تو کوشش ہوگی تھی کوئی سے دا چھے پو وشوال دا لائف نی اے والی دا ما کامنٹو نی بان کنا شیرینی خیر دا خور میں تھی ہوگا برباد دیو دی ولی ماما کوش نو دا شیرینی برباد دیو دی ولی ماما وش نو دا تھی ہوگا نکے دا چھے ورشی والا کا گا وہ مزید سنگا شیرینی آگا شیرینی نہ خوخیگی بربادا شیرینی نہ خوخیگی پتوی اما کنا شیرینی پا یو شینو خوخیگی نور چا پلار نکی دخمانی ور سرانا پتا اچا سا چکی نیٹی ٹیگی جگیگی نا جنی کسام جنی دسی کسان سرانا کن نجگیگی خزم دا غوا ہم نام کنی تا اتا چا دخمانی سرانا دے چا دخمانی نزل چا پیزنم
شرینه ما کوا دا دا ټول تا کا دا ولی شه دي تر خلاص کا په خدای قسم کې زکه از ما موبایل ته لري شه زه خدای دا ته دا لکه ګروپ کې شي غږی کې دا څه کمنټونه بندوي نه نه پېرو عزت دی عزت هم هغه دا ګوره دا ولی ډاکټر چې ډاکټر صبر نشي کوي نه دیکھ وہ برباد ہم وہ برباد سنگ صبر یو کال میں صبر کو بیگم والا نور کے جڑا شین شو ولی ما متا دے قران شو تمرا صبر کئی لا ڈیر صبر دے وا کر ڈیر وا ہوا تو دا کہ اس نے گرا اس تے رو رات پی ہوا برباد وی وے رو پی ہوا اس میں جڑا صبر سی پی رو رات ہوا نہیں کر والا کہ اس درتا ہوا ہے قسم دا اس رو نہ درتا ہوا ہے دا خود درتا ہوا ہے وس وای تا ما دی اغم پیدا سوی دا غالی دا کوم جنی چې برباد تا تر اوریا غبچن نه جنی هغه بعد اس جنی وی سما جنی به ډاکټر شرینی ټیک ټاک نه بیا وادو کوم بیا ټیک ټاک ته نه پردم ټیک ټاک استعمال کی ټیک ټاک په ختمو ما نمبر په چینجو ما موبایل په چینجو ما کمنټونه ولې بندوي عزت بندي آسے بدنام کرم دا غی جلی زو دیر بدنام کرم دیر بدنام والا والی دیر وقتی مصر ہوا تو نا نا دیر وقتی ہوا تو چی دی جنی صدای مینہ لدی نا تا نا تیری گا بلا دی مولا تیر بلا دی رو رک نسد خسن سم رو دیر وقت کرچی مینہ لدی چرنی خدای قسم پور اختیار در دویم یو کال میورتا انتظارو که یو کال دی خوز خبر نایم تر واسا قسم در تا خورمت تا خود نی خبرانو تور مخی قسمانه پټکړو ها نه قسمانه پټکړو نه کسٹم دی مور درته کوم چې نه پټکړې مې نه وا په دې ما ډیره خو رینه چې گیفتونه د تا وشتار دلته چې ورته غږی دی یا په قسمتو کته نورز ما ته یو خبرې څام خبر قسم شرینه دا کم وخت کې دا خبره وره تر مخه ز معلوم سوی ده په قران شریف کې تا نه پټې دا غواکې دا غول سر کې بیا کې دا نه خو نیم کنه راغه ما سره بيته نه کوي سره بيته کوي کنه صحیح ولی